پته ده چې دلته زمونږ MPA صاحب چې دی په ځلیلای صاحب دی دا درېیم کال دی دلته MPA راغلی دی علاقې ته نه دی راغلی زمونږ احباب عامر صاحب MLA پاتې شوی دی اوس آصف دلته MLA دی موږ دلته تاسو په سترګو هم نه دی لیدلی دا کوڅې که تاسو یې په کنډراتو دي د دې نه مخکې په 15 کې زه ناظم پاتې شوم زما د لاس تختې پې لګېدې دلته څوک هم نه دي راغلي زه اوس خو دی هغه خلک دي چې خپل نه الیکشن بیلی نه پولینګ بیلی هغه ځکه چې تاسو ټول ورسره ولاړ دي او دی تاسو سره ولاړ دي زه قاضي محمد نور صاحب بالخصوص ډېره شکریه ادا کوم چې ما هغې ته کله هغې ته لاړم ما هغې ته سره رابطه وکړه اور ما ورته وویل چې زما رور راشه زما د نوي پارټي کې زما مټې مضبوطې کا نو د یو رور په حیثیت باندې یو کشر په حیثیت باندې د زما په وینا باندې دا خبره ومنله زه به ډاکټر صاحب ته اور زما سټیج باندې ناست نور ګران قدرمند ټول خلکو ته به دا خواست کوم چې دی کومه دا فیصله اوچته کړې ده دا ډېره ګرانه فیصله ده دا سټینګ ممبر دی یو بل پارټي نه डिस्ट्रिक्ट असेंबली के। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये सेकंड प्रोग्राम है PMLN में शमूलियत की। इससे पहले आज सुबह एक प्रोग्राम हुई 3 बजे, उसमें साबिक़ नेशनल असम्बली का कैंडिडेट अरबाब ज़ैन ने भी मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया। ये दूसरा प्रोग्राम है, तो इंशाअल्लाह ये एक सिलसिला जारी है। लोग देखते हैं, अपनी तरक्की को भी देखते हैं, लोग देखते हैं कि इस मुल्क के लिए कौन बेटर परफॉर्मेंस दे सकते हैं, कौन सी पार्टी है जो लोगों की तकदीर बदलेंगे। लोग यहाँ से जाकर पंजाब में भी देखते हैं कि वो कहाँ तक पहुँच गया और हम रिवर्स गियर पर लगे हैं। तो अभी खाली खुली नारों से, चाहे पुख्तून के नाम पर चाहे मज़हब के नाम पर, इन चीज़ों से लोग बाहर आ रहे हैं। लोग तरक्की चाहते हैं और तरक्की उसको मिलेगी मुस्लिम लीग में इंशाअल्लाह। बिल्कुल ये कंपैरिजन ख़ुद कर ले, ये अगर ख़ुद ये लोग जो कहते हैं एक मकाला है इंग्लिश का कि एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स, सिर्फ बयानात को ना दे के ग्राउंड रियलिटी चेक करे कि ग्राउंड रियलिटी पर मुस्लिम लीग ने क्या दिया है इस मुल्क को, क्या देने की सलाहियत रखती है, कितनी तजुर्बाकार टीम है मुस्लिम लीग के पास, कितने टैलेंटेड लोग हैं मुस्लिम लीग के पास। दूसरी तरफ जो बाकी पार्टीज़ है उसको भी कंपेयर कर। रहमान रहीम जस्तासु द चैनल शुक्रिया अदा कोम چې تاسو دونه رااله او زمونږ دا پروګرام مخکې وړاندې کوي। زه نونلی کې د دې وجې نه شامل شوم چې د علاقې د ترقۍ دپاره د خوشحالۍ دپاره څونه زما دلته د علاقې مشرانو هغې سره ما مصلحت او صلاح وکړله او مشوره وشوله، نو هغوی د ماته ویل چې یاره مسلم لیګ ته لاړ شئ او د علاقې د ترقۍ دپاره مونږ هر وخت چې دی کوشش کړی دی، مخکې مونږ د علاقې خدمت کړی بیا هم کړی دی او د علاقې والا مونږ سره ډېر تعاون کړی چې په 1987 کې چې دی زما والد صاحب د دې ځای کونسلر و، بیا مې 2 ځله ورور ناظم پاتې شوی، اوس موجوده 2 پیره ټینې ور زه پاتې شوم چې علاقې والا څه وایي مونږ د علاقې د ترقۍ دپاره هره پیره چې دی هغې نونیک مونږ ته یاد کړی، مونږ نونین کې شامل شو. دا زمونږ والد صاحب چې دی په 1964 کې چې دی په دې علاقه کې د رهایش زمونږ دغه شوی دی او دا ټوله څونه چې دلته دا زمونږ مشران دي، کاغه ممن برادری ده، کاغه تیلی برادری ده، کاغه د خار اوسیدونکي کاوان دي، دا ټول مونږ دلته یو ماحول یو ورونه، نو ځکه دا خلک مونږ دلته پیژني چې قاضي خاندان دلته شته. دلته داسې و چې یاره د علاقې د ترقۍ او د خوشحالۍ دپاره د علاقې مشران چې دي دلته زما کاغه د ممن برادرۍ نه ده، کاغه تیلی برادري ده، کاغه اوان دي، که د پېښور خلک دي او که زما قاضي برادران دي، نو د هغې د ټولو په صلاح مشوره باندې ما مسلم لیګ نون پارټي جوین کوو، هغې کې مې شمولیت وکړو. نو که د ملک د ترقۍ دپاره او د علاقې د خوشحالۍ دپاره زما د ټولو ملګرو ته څونه چې خلک ما ګوري په دې چینل باندې زما ټولو ته خواست دی چې هغه د مسلم لیګ نون کې شامل شي. هغه چې دی هر وخت کې ما ته ویل چې موږ له عزت راکړی، زما سپورټران دي، زما ورونه دي، هر وخت کې ما سره تعاون کړی دی او زما دا کوشش دی انشاءالله چې اینی ټایم زما د هغې زما ته ضرورت انشاءالله زه هغې ته تیار یم انشاءالله.